نیازک وای خبره دی اول څومره خوږی وي د زړه سره بیا غوخې په لمبو زما پرتې وي د زړه سره حیران یم چې څنګه دی لاړ کړم په ادبار کې لیدلې خو ما ستا سره تسبیح وي د زړه سره تا ووایي زه درځم او بیا د زړه نه و جانانه ستا څه د تبلیغیانو ارادې وي د زړه سره ما خپل ارمان له عمر داسې نه کمه و یاره ما ونه کړې زما ډېرې ګیلې وي د زړه سره بیا وای نیازکه چې ستانه چې راځمه تپوس مه کوه خېټه کرې خورمه تپوس مه کوه ما په مینه څه کول تا وخاندل وستر پسې مرمه تپوس مه کوه نه زړه دې ظالم ته خو دې نه پرېږدم ځان سره دې وړمه تپوس مه کوه او نه ری باره دا چې خو سپا نه یم کله کله څکمه تپوس مه کوه د مینې خور دا لاندې نه ورانېږي هر څه چې وي افغان دی نه ورانېږي سړه کوزي چې خدای څه به کېږي زما کچه مکان دی نه ورانېږي سړه کوزي چې خدای څه به کېږي زما کچه مکان دی نه ورانېږي په مسلکو فریقو اور پورې شه د مسلمان ایمان دی نه ورانېږي په مسلکو فریقو اور پورې شه د مسلمان ایمان دی نه ورانېږي ژوند ته د لوبې په سلګو کې کوي زما د زړه دیدوان دی نه ورانېږي او نن سبا بې مینې یو ویني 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 یو نن سبا بې مینې یو ویني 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 یو خپل ځان له دوکه ورکو تاسو ته رښتینی یو او د چا خبرې یو سپینې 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 یو او د چا خبرې یو سپینې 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 یو او خیال یې وتلی یو ځینې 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 یو بس به هغه څومره خوږی د مازیګر به بیا مزه یي چې ستا مختار ته اشاره یي هغه به لویه تماشه یي او چې لاس نیولی دی د ځان سره بوزما وفادار یاري وي ژوند سړي له خوند ورکوي د محبت مزه او خوند سړي له خوند ورکوي او د ښکلو مینه د جوره په مثال د غني چې ښکته زینو بند په بند سړي له خوند ورکوي د ښکلو مینه د جوره په مثال د غني چې ښکته زینو بند په بند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب دی او بالښت د پاسه هم کیږي خو د چا نازک نازک مړوند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب دی او بالښت د پاسه هم کیږي خو د چا نازک نازک مړوند سړي له خوند ورکوي او دا ځینې خلک په تیاره کې رڼاګانې کوي دا ځینې خلک په تیاره کې رڼاګانې کوي او ویده سپوږمۍ غوندې ځلند سړي له خوند ورکوي او زموږ د کلي کوڅې ټولې وي له ګندړه کې خو چې سوچ وکړې دغه ګند سړي له خوند ورکوي دا نیاله مونږ آزاد ګرځو ځکه خوند نه کوي د دنیا خوند او رنګ پابند سړي له خوند ورکوي ما به په زړه کې ځایوي او که نه ژوند به له مانه زاروي او که نه خدای ما که شونډې مې سلګو ونیوې نو ته به مې شونډې ښکلوې او که نه خدای ما که شونډې مې سلګو ونیوې ته به مې شونډې ښکلوې او که نه په نرګسي شونډو د غم پاړونه ګله په اور زړه کې ساتې او که نه او تا وې چې اور دې پر اوپو پورې شي اوس ورله غوټې ورکوې او که نه تا وی چې اور دې پر اوپو پوری شي وس ور لغوټي ور کوي او کنا زما جانان خپل لیواله اعظم چرته په هیره یادوي او کنا چې مراور جانان په خلاصي سمره خوند به وکي چې مراور جانان په خلاصي سمره خوند به وکي چې ګلې ختمې کی رضا شي سمره خوند به وکي او نری سلې دا او نری نری باران وریږي چې دې موسم کې جانان راشي سمره خوند به وکي نری سلې دا او نری نری باران وریږي چې دې موسم کې جانان راشي سمره خوند به وکي د باچا خان بابا په شان په خپل قام مین وي چې بل څوک هغه شان پیدا شي سمره خوند به وکي او دغه چې هر وخت نازونه اداګانې کوي که چېرته دا ښکلی زما شي سمره خوند به وکي